بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. وأيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كان بعدي نبي لكان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. عزان رچدا د محرم اول ورځ بلل کیږي. د اسلامی کال نننۍ ورځ چې دا هغه اولنۍ ورځ بلل کیږي. زموږ په دماغو کې غلامی چې دا هغه ډیره ده. د انګریز په تاریخ را واخلا، تاریخ عیسوي چې کم بلل کیږي، هغه ما او تا لیکو، هغه موږ نوشته کوو، په هغه باندې خپل تاریخ چې د مخته شاته کوو. لیکن موږ مسلمانان یو، موږ کلمه ګو یو، موږ پر الله او پر رسول ایمان راوړی دی. نو د الله او د رسول سره چې کومه خبرې شایي یا دی، زما او ستا به پر هغو خبرو باندې هم ایمان چې دی هغه یې. د مسلمانانو د پاره خو پکار دادا چې د اسلامی تاریخ، اسلامی سند چې د هغه زده کی او هغه په خپلو خطو، په خپلو تاریخو کې چې دی هغه نوشته کوي یا یې لیکي. عیزانو دغه تاریخ چې کم دی دا یو ډېر لوی کردار چې دی هغه لري. زما او ستا روزه را واخله، زما او ستا حج را واخله، زما او ستا نور اسلامی معاملې چې دی هغه د اسلامی تاریخ سره چې دی هغه تعلق لري، د عیسوي سره تعلق نه لري. د عیسوي چې کومه سند یا تاریخ دی دا د انګریزانو سره تعلق لري. پر ټول دنیا باندې غلبه د انګریزانو ده. نو ما او تا هم د دې په لپیټ کې رالو، د دې په مغلوبیت کې رالو. نو ما او تا هم هغه تاریخونه چې دی هغه شروع کو. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کم ژوند دی، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کم سیرت دی، لما او تا هغه چې دی هغه پاته دی. دا د غلامی علامه ده. روایتو کې راځي عزیزانو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته الله رب العزت کله نبوت ورکړي، نو عام طور دا تاریخ چې دی هغه د میاشتو په حواله شمارل کېدی. میاشتې پلانې میاشتوا، پلانې میاشتوا، پلانې میاشتوا، حتی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لدې دنیا ولاړی. بیا خبره راتلا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې کله امیر المؤمنین سنو، خبره رااله ودته ودرېدله. حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ د بار سخت را واستوي او حضرت عمر فاروق ته لیکلی ولو چې حضرت دا موږ عام طور دا خطونه سره استو مشته دا اندازه نه معلومیږي دا خط کله راستول سوی دی یا کله استول سوی دی. زیتا ته در استوم زه چې شور باندې ولیکم یا تا و ما ته دا تاریخ ولیکي، تا ما ته دا خط ولیکي، کم تاریخ در لېږلی دی. د دې اندازه چې دا هغه مشته نه کیږي. که چیرې په دې حواله باندې زموږ مطلب څه یو مجلس جوړ سي، ښه خبره ده. نو مصنف ابن ابي شيبه چې دی هغه روایت را نقل کړی دی، حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ را ولاړ سو، خپل صحابه کرام سره راټول کو. صحابه کرام ته ویلي ولیاره خبره خدا ده، موږ چې کله بار خط استو یا لبار مشته خط راځي په هغه کې د تاریخ اندازه نه لګول کیږي. دا خط کله راستول سوی دی، پر څو تاریخه، کومه میاشت، کومه ورځ، دا اندازه نه کوي. نو زموږ معاملات چې د تاریخ په حواله باندې داسې مخدوشه ده، ورکه ده، اندازه نه کول کیږي. تاسو څه وایئ چې موږ دپاره څه کول پکار دي؟ بعض صحابه ورته ویل ولیاره که چیرې داسې وشي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله نبی سوی دی د هغه ورځې څه تاریخ چې دی هغه شروع سي،
دا به ډیره اسانه خبره وي، ډیره ښکاره خبره به وي او ډیره مشهوره خبره به وي. بعض ملګرو ورته ویلې ول که چیرې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د وفات ورځ چې ده د هغې ورځ چې تاریخ چې دی هغه شروع شي، هغه جوړ شي، د هغه ځای څه به مسلمانان چې دی هغه خپل تاریخ چې دی هغه لیکي. بعض ورته ویلې ول که چیرې د فتح مکه چې کومه راغلې ده د دې ورځې څه تاریخ چې دی هغه جوړ شي، شروع شي، آینده به موږ په خپلو خطو کې خپل تاریخونه چې دی هغه د دې ځای چې دی هغه شروع کړو. خو مطلب خبره کېده خبره راله دې ځای ته ودرېدله. حضرت عمر فاروق ویلې ول زما خدا اراده ده، زما دا خوښه ده، ما ته دا خوند راکوي چې موږ د هجرت څه پیغمبر علیه الصلاة والسلام څو وخت په مکه کې تیر کړي، بیا هجرت وکړي رالی مدینه شریفې لره. نو که د دغه هجرت څه د هجرت د وخت څه موږ تاریخ جوړ کړو، دا د حق او د باطل ورځ ولا، دا د حق او د باطل ورځ ولا، د دې ځای څه زما ته خوند راکوي چې موږ د خپل تاریخ چې دی هغه شروع کړو یا لیکنګ چې د هغه د دې ځای څه مطلب موږ ابتدا چې د هغه وکړو. بس د هغې ورځ بیا ابتدا وسوله چې مطلب کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام هجرت کړی دی تر نن ورځې پورې اسانه خبره ده کې ته اوس د سنه عیسوي چې د هغه اوس 2021 روان دی، د دې ځای څه حساب لګوي ما ته هغسې اندازه نه لګول کېږي. صحیح شو؟ نو اسانه خبره دا سوه چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام له مکې څه چې کله هجرت وکړی تر نن ورځې پورې 1443 کال چې دی هغه نن شروع شو. اسانه خبره ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک د مکې څخه هجرت وکړي، هغه سنه هجری چې موږ بولو هغه دغه هجرت دی چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام هجرت ته مکې څخه مدینې له وکړي. حضرت عمر فاروق د دا ځای څخه د اسلام تاریخ په اسلام کې تاریخ چې دی هغه شروع کړي، هغه یې جوړ کړي په مشوره د صحابه وو. نن ورځ چې د عزیزانو د محرم اوله ده او اسلامی کال چې دی هغه د محرم څخه شروع کیږي. نو گویا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام هجرت له مکې څخه تر نن ورځې پورې څو وخت سوی دی؟ 1443 کال چې دی هغه نن شروع شو. څونه اسانه خبره سوله او څونه زبردست خبره سوله. شیخ شریف الله مولوی صاحب زموږ استاد و، ډېر زورور شیخ، ډېر زورور عالم، ډېر زورور مفسر، 3 تفسیرونه لیکلي دي د ریمیار خان. نو الله دې جنت الفردوس نصیب کی. موږ پر هغه سبقان ویلي دي. هغه به فرمایلی چې پر هر مسلمان دا واجب ده چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د بابا نوم حضرت عبدالله، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ادې نوم بیبي آمنه رضی الله عنها، دا واجب ده، دا به د زده کوي. او بیا دا ورسره فرمایلی چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د نیکه نوم زده کول دا هم واجب ده، عبدالمطلب. صحیح سلو؟ دا پر مسلمان واجب ده. دا یو. دویمه خبره پر مسلمانانو دا واجب ده چې دی بس سنه هجری چې د هغه زده کوي. صحیح سلو؟ اوس که دغه علما نه وای په مابینځ کې، دا مدرسې نه وای، نو دا سنه هجری به ما ته چاره شو. علما ته خو د انګریزانو په تاریخ باندې پوسوي هم یو، اخته هم یو، را معلوم هم ده. دا د دې مدرسو برکت دی چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره کومې خبرې تعلق لري هغه ژوندی دی. که دا مدرسې د مابین ځای وباسي، د انګریز لوی کوشش دا دی دا مدرسې د مابین ځای وباسه، نه به طالب پاتې سي، نه به د طالب نوم نشان پاتې سي. څه علما دي هغه به مړه سي، بیا په آینده کې دا سلسله چې د هغه نه. نو لہذا شیخ صاحب رحمه الله به فرمایلی پر هر مسلمان دا واجب ده د پیغمبر علیه السلام بابا، د پیغمبر علیه السلام ادی، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نیکه چې دی هغه به نمونه به زده کوي او دا سنه هجری چې د هغه به زده کوي. صحیح سلو؟ او عجب خبره دا سوه حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دغه تاریخ چې کوم مطلب سلسله کښې شو ولا عجب خبره دا ده چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ 40 سنه هجری ولا د محرم اول ورځ و چې د شهید سلو په دا ورځ باندې په دغه ورځ باندې حضرت عمر فاروق چې دغه شهید شوی دی. درش په تکال عمر و حضرت صہیب رضی الله تعالی عنہ د جنازې من چې دی هغه ورکی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام و څنګه ابو بکر صدیق چې دی هغه ملګری او آشنا او
همسایه ولو بیا حضرت عمر فاروق هم ورلیدای دویم همسایه سو د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم. نن چې ما او تا د پیغمبر علیه السلام روزه لره ولاړ سو الصلاه والسلام علیک یا رسول الله، الصلاه والسلام علیک یا صدیق اکبر، الصلاه والسلام علیک یا خلیفۃ الرسول صلی الله علیه وسلم، یا امیر المؤمنین رضی الله تعالی عنہ، یا خلیفۃ ثانی رضی الله تعالی عنہ. دا ما او تا وایو، دا هغه خبره ده. اوس خبره ده د عزیزانو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته الله ډیر عظیم شان ورکړي. پیغمبر علیه السلام با علیده د شپې دعا کوله ولی الله ابو جیل او حضرت عمر فاروق. ابو جیل د حضرت عمر فاروق ماما کیږي. پس دعا به کوله ولی الله دا ډیر غشتلي خلک دي، ډیر نامتو خلک دي. یا الله په دې دوه کې وته ایمان ور نصیب کا، اسلام او کلمه ور نصیب کا. بیا دریم شپه ولا د بیبي عائشه صدیقه سره روایت دی، پیغمبر علی السلام دا ویل ولی الله و عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ چې لانو مسلمان سوی ودت اسلام ور نصیب کا. بیا دا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې دی هغه د 20 کالو ایمان راوړي، اسلام راوړي، اسلام قبول کړي، اسلام آزاد شو. د غلامۍ خبره د مابین زوتله جبرائیل امین علی السلام را لې ولی یا رسول الله د اسمان ټول فرشتي و تا ته مبارکي وایي چې حضرت عمر فاروق چې دی هغه مؤمن مسلمان کلمه چې دا هغه څونه عجب خبره ده. اوس پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دعا کوله ولی الله دا اسلام په حضرت عمر فاروق باندې شایسته کا، اسلام په حضرت عمر فاروق باندې شایسته کا. او بیا دا د شایسته هم سو وسنن د محرم اوله د ګرځدا سنیان ته در معلومیږي چا بدانه ویلي چې حضرت عمر فاروق چې دی هغه یا په عربو کې نن د پاکستان کې سبا ده چې دا حضرت عمر فاروق ولو او دون عظیم شخص او خلیفہ ثانی ولو د پیغمبر علی السلام سر ولو د حضرت علی کرم الله وجهه زم ولو او دا سی وفات سوی دی د شهادت ورځ دا چا شهید کوي ولې شهید کوي چیرې شهید کوي چا تر معلومیږي. ازمر زړې سپین سری وروره بس محرم را روان دی علاوه د قتل میاست را روان انو د قتل میاست څه زده واده بنکې کوو، شادي بنکې کوو، نکاح بنکې کوو، ټول د غیر رسمونه زما او ستا په کور باندې نه وتلې دي. د شیګانو د مرشدي چې په حق د امام حسین لار نیولې ده څلويش پر خپل حلال کور ولا ته نو نږدې کیږي وای د غم شپې دي. او ما او تا یاره په یوای و ان باندې ما او تا خرڅیږو په یوای و ان باندې ګر سره تاسو وګورئ په داسې نیانو کې دا خبره ستا د امام حسین څه حال په هغه ورځ باندې بازارونه بندي اورور خیراتونه دي، څوک الواوی خیراتي، څوک اورور چاول خیراتي، څوک سنن علی امام حسین رضی الله تعالی عنہ چې هغه شهید شوی دي. نو په دې کې شک نشته. نو چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ شهید شوی په هغه ورځ ته چی شو کړو دا ته چې کومه الواوی ده لس محرم په ورځ باندې کوي دا شیګانو د وجه کوي هغه غیان علی نو تم مجبور شو بلاړیو نا جوړ سیرلې دی واخ سیراله په امام حسین په صحابو په علاله ټګي بنه کوي، درواغ به نسره کو. اسلام پر درواغ نه دی ولاړ، اسلام پر رښتیا ولاړ دی، اسلام پر حق ولاړ دی. او اسلام هغه پښتانه وای کوژ بار تر مزله نه رسیږي. آسته خچر دی پلانې ته بار کوژ باندې کثیر ته دروځي خپلات سي اخر دا بار چې دی غړای لکیز د سنیانو چې کم دین دی دا کوژ بار دی. دا نه معلومیږي د پرویزیانو ملګری، د قادیانیانو ملګری، د روافضو ملګری، د چا ملګری پته دی نه لګیږي. نو په هغه ورځ دیم را ورځېدلې د خیراتونو کیسې سلو کدي کوي. نو حضرت عمر فاروق پس به دې کړه وی رضی الله تعالی عنہ چې دومره نامتو، دومره عظیم، دومره لوړ مقام الله رب العزت ور کړی دی. ولې در سیر دی، ولې در څورک دی. نو معلومه سو چې مرشي شو مش په وای و ان باندې خرچیږو، مش هغه درخت یو چې وهر خاطه هوای په هغه خوا باندې مش کړیږو. او الله تعالی خبره خن نور کوي مستقیم به وسیږي. کستا سر جی، ستا اولاد جی، ستا بچان جی، ستا اهل جی، ستا کور جی، تب مستقیم پر دې خبره باندې وسیږي. صحیح سلوک او په سنیانو کې دا خبرې به خډیر کمزوري. صحیح سو څوک سره علما، طالبان، دعوت ولا څه غزنه حساب کني عام طور په 15 منټه کې خرڅيږي. 15 منټه کې
کله چا ودونه پکې کړي، چا ځپ پکې کړي، چا ځپ پکې کړي. اې ابوبکر صدیق خدای حضرت عمر فاروق هم نه دی اخیست. بس 2 روپۍ بچاو سولې، موټر بچاو سولو، لار در بچاو سولا، کور در بچاو سو، بازار در بچاو سو. موږ د دې د پاره یو، موږ ته دا نه غواړو چې ابوبکر صدیق را بچاو سو، حضرت عمر فاروق را بچاو سو، حضرت عثمان را بچاو سو، حضرت معاویه را بچاو سو. زموږ د پاره دا خبره نشته. صحیح سلو دا د کمینه پن بلل کیږي، دا ډیر کمسل پن چې دی هغه بلل کیږي، او دا په مشکل به ډیر ستا. صحیح سن حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا هغه شخص چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک دعا ورته کوله، ولی الله تعالی حضرت عمر فاروق ته ایمان او اسلام چې دی هغه ورنصیب کړي. بیا روایت کې راځي عزیزان چې کله ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وفات کړي نو بیا حضرت عمر فاروق منتخب کړي چې تبع امیر المؤمنین په آینده کې. حضرت عمر فاروق ورته ویلي ولی یا رسول خدا خلافت ضرورت نه لرم، ما جوړه زه دې شي په حق نه زه ضرورت نه ورته لرم. تنوي صاحب فرمایي وای ابو بکر صدیق ورته ویلي والخلافت وتا ته ضرورت لري، ته خلافت ته ضرورت نه لري، ته خلیفہ چې زما زه د پیغمبر علیه السلام خلیفہ ولم، ته بیا دویم خلیفہ د پیغمبر علیه السلام مبارک ضرورت نه ورته لري. هغه ولیا والخلافت وتا ته ضرورت لري. بیا خلیفہ چې خلیفہ یې کوي اول اعلان وکړي، یو ډېر نازنینه کوروالا ودای طلاق کړ. ولې دې طلاق کړ؟ خیر ویلې ولته پر ما ډیره ګرانه کېدلې چې تاسو پاریشونه کوي نو ستاسو لپاره بس ما ایمان خرابېږي، چې ایمان می خرابېږي درغه دا شته چې ته ولاړې دا یو. صحیح سو دویمه دا اعلان وکړي چې عادي خاندان دی، د عادي خاندان ده نکګانو کې عادي راځي دی، د هغه خاندان سو ول په عادي خاندان کې به هیڅ یو سړی نه وزیر راځي، نه به مشر راځي، نه به پلانې. ولی ویلې ول چې کله زما د خاندان یو سړی وزیر سو یا مطلب پر غټ منصب او پوسټ باندې رااله یا غز ما د وجه بیا ظلم چې نه کیږي، او یا زه د امیر المؤمنین د کور نه یم. دا نه ګوره کله یو کونسلر را روان وروره کیسه جوړه کړه، څنګه زه د سابق کونسلر یم، څنګه زه د سابق گورنر یم، څنګه زه د سابق وزیر اعظم یاره څنګه د شل کاله مخکې وزیر اعظم تیر سوی در اوسه پر د بچان پر هغه کارت گزاره ده، دا وطن به دی خوري. لیکن حضرت عمر فاروق ول نه زما د خاندان به اټ یو سړی په حکومت کې اسنه اخلي نه دی پکې راتللی. الله اکبر. صحیح سلو څونه لوړه خبره ده او څنګه انتک خبره ده. به په کال کې 2 جوړې د بیت المال څخه کپڑے اخستل، د 2 جوړې زیات نه 2 جوړې. یو وخت څه ملمانه رالو بیا پښتنه وکړه امیر المؤمنین ولا الته د بیت المال څو شان دا غوسره چې ورل حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خپل لنګوټه مبارکه پر مزګه باندې یې شو د بیت المال څو شان هغه صفا کول سره برابر ول. زموږ هغه خو یو وزیر راغلی په درواغو په چلو په زور د بل چا د ام سلويش موټران لري، یو د خوري سره ور سره، یو د وراره سره ور سره، یو د اخش سره ور سره، یو د اخش د زوی سره ور سره. صحیح سلو امیر المؤمنین اعلان وکړ زما د خاندان به اټ یو سړی چې دی هغه نه وزیر کېږي، نه به د وزیر مشر کېږي، نه به پر دا منصب باندې راځي. سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ هغه گورنر دی علاقې بیا ملګرو خط لراواسته و چې دا د نن عدالت جوړ کړی دی، مطلب سعد بن ابي وقاص د باندې نه راوځي ګر سره په خپل کور کې. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ملګری ورواسته ول وربسي د کور پر وسوسي پښتنه مجنه کوي، وربسي د کور پر وسوسي د څنګه په کور کې ناس دی عدالت کې ولې د باندې نه راوځي، خلک تاسو په دروازو کې ناس. سبحان الله. اوس کزه دا وایم چې یا مر دروغ زنان یا د حضرت عمر فاروق قانون نعوذ بالله نو بد خبره ده. مر څونه دروغ زنان یو هر سړی وو الله تعالی کلی ورکو چې 100% منافق یما، 100% دروغ زن یما، 100% د دین او د اسلام او د صحابه خلاف. صحیح سلو زموږ ژوند خیر. نو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ 2 جوړې کالی د کاله د بیت المال سره سره هغه وشان د قتل په خپل ورته ناس والله دا خبره کو مست شرم او حیا درېږي چې دا اوس مست چا خبره کوو
پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کله حضرت عمر فاروق اسلام راوړي د هغه ورځ خود شیطان دی شیطان ما تا خو په بسم الله شریف ته ځان لري کړی دی. حضرت عمر فاروق به بغیر د بسم الله په یو غلې کې روان ولو چې پر کومه غلې پر کوم روډ سړک په شیطان روان وو حضرت عمر فاروق به ولیدي پر هغه مخ به سمخ به وګرځوي ځپ منډه چې درو ځان رسول دی را روان سيسلو چې د شیطان د غالو د منافقان چیرې ټینګېدل. دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي الله رب العزت په عربو رحمت نور باندې ووري په عربو نه په کربو. پیغمبر اسلام فرمایي وای تاسو د عمر په باره کې څه مو وایي په خدای دې می قسم یې چې حضرت عمر فاروق پر یو شله باندې تیری شیطان پر د الله را روان دي شله ور پرېږدي چې تر روانه نو زه څه کوم سيسو چې تر روانه نو زه څه کوم. بیا روایت کوي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی په خپل دوره خلافت کې ډیر ښه کارونه چې دی هغه رائج کړو هغه شروع کو هغه ضروري کړو. اوله خبره دا جوړ کړل چې ابو سفیان نامي شخص هغه تعلیم مطلب قران زده و د پر دې خبره مقرر کړي ته پر کلو باندې ګرځي چې د کم چا قران دې زده هغه ته قران زده کوي سرایان لمنځ به ورزده کوي لمنځ به ورزده کوي قران به ورزده کوي او کله چې کم چا قران څنګه وزده یو ایسا یا یې سورت یا دوا یا پنځه هغه ته سزا ورکول. ته څنګه مسلمان چې تا قران دې زده ته څنګه مسلمان چې تا قران دې زده شکر ادا کې سپینځوري چې نستا کني ټول سپینځوري به وزر زړوي یو چا قران دې زده هغه دې هغه الله مربنا د فتوای قنوت پر ځای دی هغه دې د اویا کالو سبقول والله باندې منځ کوي جر قول الله او ولاد سي رکوع سجدي له شکر وکړه حضرت عمر فاروق نستا کني یو به نه وي پرېږي. او دا یو خبره دویمه خبره داوا یو ډیر شایسته ځوانو د حضرت عمر فاروق په زمانه کې دا شو زوبیم په د مجلسو کې ذکر کوي. حضرت عمر فاروق هغه ځوان راوغشت چې راوغشتي سره وروخه ته خیر دی خوراک څه دی جوړ کړی دا زنانې مستا مجلسونه کوي سره وروخه یا چې سره وروخه هغه د پدمنه درغه څه شایسته سو تقی امین رحمه الله لیکلی. بیا حضرت عمر فاروق د مدینه شپه چې وخت ځه بل ځای د لې بشپې نه تیرې دلته بشپې نه تیرې ستاده پر د اجازه نشته ځکه ته حالات خرابې عجب نه او عجب خبره ده د پروفیشن پابندي ولګوي هیڅ پیشن میشن بنئ صحیح سره دا پودران موټرانو دغه سرخیانه چې خلکو پر شندانو مخان لګولې دي دا ټول نر چې دی نر هغه د نارینه توپ ژوند تیرې د جړګانو چم بنه کوي الله څه ځوانان نه چې غوژونو سروي کړي چې بغاړه چني غاړګي کړي چې ګوتمي اکشنې چلای په ګوته کړي چې پلاس باندې زنجیر شرم آیا نه لري. تنوي صاحب فرمایي چې یو سړی راولاړ سي د زنانې کالي واغونی په دې د زنانه کیږي شنو په بنگړي بیا ته څنګه زنانه کیږي ته شرم آیا نه لري ته خو الله نر کړي ته د شوزي چمونه څنګه کوي یا نور خدای پاک شي کړي دي ته نارینه چمونه څنګه کوي د دې دا معنا ده چې الله په ما کې خطا وتلې دی او د دې خو دا معنا ده بل معنا کې نه جوړیږي او د الله رسول لعنت ویلي دي پردای نارینه او پردای زنانه نر دي نر توپ کوي شزه دي شزه توپ کوي که شزه د خپل چوکاټ وتل نارینه تر خپل چوکاټ نو بیا سره کاټه وټه سوال بیا پلار و چاته وای مور و چاته وای صحیح سلو پر پیشینه پابندي ولګوله څونه جبه زبردست خبره ده. او په خپل ژوند کې حضرت عمر فاروق دا مسافرخانه جوړولې په لارو کې چې څوک مسافر روانو دالته به شپې کولې مطلب یو سایه یو اوبه یو شپتیر یو ګرمي یو یخ څلور زره خالی مسجدان چې دیغه جوړ څلور زره مسجدان په خپل دوره خلافت نسو بدی کې جامع مسجدان چې د جمعې منځونه پکې کېدل صحیح سمجه په زکاتو جوړو لوی سرمایداران دی وروره ملاسه پښتنه وی چې مولوی صاحب ته څنګه زکات په پیسو مسجد جوړیږي کنه جوړیږي امر کوم دغه غیرت یو 15000 مشته په کرای کې موږ بس ټیک ته صحیح ته ما ته راکا زه به طالب ته ورکم هغه به قبض کې بیرته به تا د درګ خپل مسجد په جوړ کړ وسه به ټک جوړ کړی دی کروڑونو روپۍ پر ور کړی دی دا د نامه د پاره دا د شهرت د پاره دا د ریا د پاره دا د شاباش د پاره
دا په علاقه کې د نمو نشان د پاره او د الله ځای چې رالی الله وای دا به خپل غریبانو ته زکات ورکوي هغه د غریبانو شی راوختي ماجت په جوړګانو ملایان قرآن ماشاء الله ډېر دیندار چې ډېر زوره وره جامع جوړه کړې هغه علمند ولای جامع ډېر زوره وره جامع جوړه ظالم په زکات جوړه کړې ده دروغ زندي الله ته رسول ته صلی الله علیه وسلم العیاذ بالله دو کور کوي غریبانو ته عزیزانو ته همسایګانو ته مسلمانانو ته دو کور کوي دا د نعمت پر جوړ کړي دا په زکات جوړ کړي دي پښتانه خو ډېر دروغ زنان دي دوه کسان جنباسي په خپل جنباسي ورځ ماته مو وایي دروغ زنان دي دروغ زنان ژوند پر دروغ ولاړ دي دین پر دروغ باندې درول او الله دغه تبا کړی روغ ورځ ته د دې دلې ده د دنیا یو ټکه هغه پر دې برابر ده ورس افغانستان لرلار څه حال دی څه پریشانی دي څه غمونه دي الله رب العزت د خپل حبيب په خاطر روغ راوړي الله دې صلح راوړي الله دې ټول سره یو کې د افغانیان هغه امریکایان چې د دې خلاص ولاړو په چلو په دوکا هغه دې الله رب العزت د دې په لاس ورکي چې ټوکړي ټوکړي دا ډېر خوان کوي نو حضرت عمر فاروق څلور زره مسجدان جوړ پاکي نسوا جامع مسجدان صحیح سنو چې د جمعې منځونه چې دی هغه پکې کېدل دا څونه غټ کردار دی څونه غټ خبره ده عجب خبره ده حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ حضرت عبد الله بن مسعود فرمایي وای زما د په خدای سره قسم چې د کم سپي سره د حضرت عمر فاروق مینه و موږ د هغه سپي سره محبت کوو هغه زموږ ته محبوب دی صحیح سوچ کم سپي سره د مینه و او اوس نو 2 نمبر سنیان 2 نمبر پښتانه 2 نمبر اسلام لا پر 2 نمبر درولې چې د دې کتاوانی د د چمړه بیا باسه کده یا کار د وکي د اسلام صحیح سو د کتاوان دي نو یورت حضرت علی کرم الله وجهه علی حضرت شیخ صاحب رحمه الله لیکلی دي چرالی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ لره ما شامو حضرت عمر فاروق خط لیکي چې حضرت علی کرم الله وجهه علی مجلس شروع دا چراغ مړک بند پښتنه جنو کا حضرت چراغ دی ولې بند کی تور اتیار دی جوړه کا زرا عالم ته چراغ بند کی هغه دا د بیت المال تیل دی ما د بیت المال کار ورته کوي نو چې تراله زما استاد ذاتی مجلس دی نو هغه د بیت المال سره تعلق نه لري ما چراغ بند کی چې مال دی نه په هغه رونه کې ما ته خبرې نه سره سبحان الله الله اکبر لا اله الا الله زموږ بچا څه وایي وای ریاست مدینه پر ریاست مدینه کې دا خبرې وي دای په زر کال دی تور تر رسیدلې لارس ویلې ول نو دغه د بیت المال تیل دی نو خنره کې نو مستقبل ذاتی مجلس دی پای کې د بیت المال تیل باندې کوو صدروغ زنان یو الله اکبر څه وکړو د قیامت پر ورځ به څه کوو د مرګ پر حال به څه کوو په قبر کې به څه ورته وایي بیا خبره داسې وسوله چې دا بیت المقدس چې دی هغه نه فتح کېدی بیت المقدس نه فتح کېدی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته خط ولیکي صحابه او مجاهدینو چې دغه بیت المقدس نه فتح کیږي دي مشتری هم سولو خود دې چې کوم هغه پادری بولی هغه د دې بزرګ بولی د دې مشر بولی هغه وایي چې تر څو ستې امیر نه راغلی تر اساته نه تیدا فتح کولای شي نه مردا زیتی د درکړو نو یې خط حضرت عمر فاروق ته ولیکي چې تخمه خارس حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ روان سو الله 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 چې کله شام شریف ته هغه وختونه شام د ټول چې ملکونه سره یو شام شریف بلل کېدی فلسطین دا واخلا دا غره مطلب شام را واخلا لبنان را واخلا صحیح سودا ټول مطلب یو وطن بلل کېدی شام نو چې کله حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ روان سو پر خپل ورشه باندې غلام سره و اسلم نه دی چې کله دی وسره رسیږي مطلب حضرت عمر فاروق شام شریف ته ورسېدی نو الته مسلمانان په استقبال کې لراوته تنوی صاحب رحم الله په خپل خطبات کې فرمایي چې الته د مسلمانان راوتلی هغه په منډه ور منډه کړل په واش کې ورته ویل چې حضرت اخوس سب د کافرانو تسلط د ډیر دی هغه یو خط پر وشه روان یو خدا وشه بدل ک پر اسمان دي کښینه
پر آس. او دویمه خبره دا ده چې دغه کپړو کې د پیوندونه لګېدل، دا کپړې به باسي. موږ ته لپاره نور کالي جوړ کړي، کمیس مې جوړ کړي ستاسو لپاره. حضرت عمر فاروق ورته ویل یاره عزت و ذلت پر دا خبره نه دی، کامیابی ناکامیابی دا نه ده چې دا وښ دی دا آس دی. هغه ولې یا ډېر مجبور کړ. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ هغه خپل وښه چې دا هغه پرې شو ولا پر آس کښېنستی، هغه کمیس یې بدل کړ. کمیس یې بدل کړ، لږ خشه چې مخ ته ولاړی بیرته راشوه سو، ولا زما وښه جر وښه ولا راوستی، ولا زما کمیس هم بیرته جر کمیس یې هم راوړی. ولې خیر خیر. هغه ورته ویلې ول خبره دا ده چې زه کله دا کمیس ما بدل کړ نو زما زړه بګړاو شو، زما زړه واوښتی، پر آس باندې کښېنستلم او کمیس مې بدل شو. ما ته زما وښه برته جر راکړې، زما کمیس. ونحن قوم اعزنا الله بالاسلام. مشت الله رب العزت عزت د اسلام په خاطر را کړی، د وښو د آسو د کپړو د وجه نه دی. بیرته هغه آس ور واپس کې خپل وښه ولا هغه کمیس ور واپس کې خپل کمیس او پیوند والا. و چې کله بس رالو بیت المقدس خپل رالته چې د کم پادری ول اغلر چرالو پادری ول ودا مسلمانان تو زموږ المؤمنین دی. پادری ول ودا کتاب یې جره واخست. چې کتاب را واخست، کتاب ته دا رقم ګوري، په کتاب کې ټولې حضرت عمر فاروق حلیه لیکلې ده. پر وښه بناستي، هغه دې پر وښه ناست. کپړو کې به پیوان لګېدلې، هغه دې پیوان لګېدلې. دوی خو حالت آس ورکړي، دوی خو حالت هغه کمیس ورکړي چې پیوان نو پکې د بیرته هغه وېستي. او دا د حضرت عمر فاروق حلیه ته کتل ټول د کتاب مطابق ولو چیخ کړه، ناره یې که گزار سو ول جری ور خلاص کی دا بیت المقدس، جری ور خلاص کی. په خدای دې مې ول قسم دا غس سړی دی هغه چې زمش په کتاب کې لیکلي دی ول د دې سړي لقب حدید دی. حدید وسپنه ده، موږ د مقابله نس کولای. بس بیا قرارې سو بیت المقدس مسلمانان ته ورکړي. و د دې کوشش دا و چې د ورش پر ځای باندې آس ورکړو. آس نام تو دی، نامور دی، هغه د پیوند پر ځای هغه بل کمیس ورکړي. دا ویل نه زموږ عزت چې دی هغه چیش نه دی. اعزنا الله بالاسلام. مشت الله عزت د اسلام په خاطر را کړی دی، د کالی او د وشان او د حسن په وجه نه. څونه عجب خبره ده. اوس دا مجاهدینو خط الله را واسطه ول حضرت یو کله د نه پته کیږي. موږ ستړي سره به ډېر ملګری شهیدان هم سور باندې او ستړي هم سو موږ څو. حضرت عمر فاروق خط واسطه ویل ول ټول سره راجمع سي د مجاهدین، راجمع سي یو ځای سي، الله ته متوجه سي، استغفار وایس کېدل سي، غلطي درسه سوي، غټه خبره درسه سوي، توبه وباسي. ادي ټول ملګری راجمع سو، استغفار، معافي، خاکساری، عاجزی شروع کړل. الله ته وجړل، سحر لراغځي چې دی هغه فتح شو. صحیح شو. و چې بل څوک علي جرسي فوج ورمختک، علي فوجان ورولي، علي خلق لږ اول نه د خلق خبره نه ده. الله ته متوجه سي، یو ګناه درسه سوي ده. الله اکبر، سبحان الله. صحیح شو. بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا پابندي ولګول، ویلې کتابیه شزه يهوديه او نصرانيه چې کوم ده، عیسائی شزه چې کوم دي، د دې سره به نکاح نه کوي. کڅوم علما فرمایي دا اوس مشرکان سوي دي، اوس نکاح نه سره جایزه. هغه وخت د اهل کتاب سره مطلب تا شزه نه سور کولای، د دې شزه تا غوښتلای شو. نو حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنہ یو يهوديه شزه غوښته و، دورته دا به طلاق یې. هغه حضرت حرام ده، ناجایز ده. ولنا نه حرام نه ده، ناجایز نه ده، طلاق یې به. ول چې حرام ناجایز نه ده په اسلام کې طلاق یې ولې کوم ویلې ول کدار رقم خلقو د يهودو شجو غوښتي زموږ مسلمانانو زموږ د کور شجو بیا چیش دا یو. دویمه خبره دا ده هغه شجي پرنګو ځانونه شایسته کړي دي، نو زموږ مسلمانان به په هغه فتنه کې مبتلا شي، بیا به فتنې جوړي شي. لہذا تاسو به دا شجي نه کوئ. جایز ده و اجازه نه درته کوم، د حکمت خلاف ده. اوس موږ خلک وایي یاره يهودي سره ګناه لري،
حضرت عمر فاروق ول ګناه نه لري، نه فتنه ده فتنه، بیا به زموږ ځوانان په فتنو کې مبتلا شي. دا یو خبره پابندي ولګول، یو خبره پر دې پابندي حلاله. دا زموږ د عامیانو د حلاله توري به خډیر استادي نه خدا نه خواسته یو سړی خپل کور والا ته 3 طلاق ورکي، نو د امام صاحب رحم الله په نیز باندې 3 طلاق 3 بلل کیږي. سلفیان غیر مقلدین اهل حدیث هغه ویا دا یو طلاق بلل کیږي. صحیح سوزنو په دې مابینځ کې څه فرق چي دی غستا و چې چا 3 طلاق کور والا تور کړی سلفیان مفتی لره ورسي هغه ته فتوا درکړي چې دا 3 طلاق یو طلاق شمارل کیږي. خو چون کې د حضرت پیغمبر اسلام په زمانه کې دغه خبره و، د ابوبکر صدیق په زمانه کې دغه خبره و، حضرت عمر فاروق بیا دا اعلان وکړي چې پاینده کې کچا ور شجه ته په یو مجلس کې 3 طلاق ورکړه هغه 3 بلل کیږي. دې طلاق سره مذاق جوړ کړی دی. صحیح سو امام صاحب رحم الله پر دې خبره دی. سلفیان او غیر مقلدین اهل حدیث چې کوم دي هغه پر هغه خبره دي، بالکل هیڅ پریشانی نشته پدې کې چې سړی د امام صاحب پر مذهب هغه بتا کړي، د امام صاحب پر مذهب نه دی، هغه د پر هغه خبره ده، د جنگ د جګړې د شکنځاو خبره نه ده. صحیح سو نو یو شته ولا یو سړی خپل کور ولای طلاق کړ، طلاق کړ 3 طلاق ور کړیو، دغه سیلې د دې شې بیا د کومه طلاق سو مطلقه د دې بیا سیلې و هغه په خبره سو بیا را ولاړ رسول یو سړی سړی په مسجد نبوي په دروازه کې وټرنستي یا عدالت وسیدي دا غسر خبره وکړه چې دا سی ورشزه د طلاق سوي د کته د رقم واده ور سره وکي، مطلب هغه ټیم ور شوې دا دون ټیم بیرته به طلاق یې هغه خپل سید چې نکاح ور سره وکړه. نو بیا هغه شزه دا واده ولا هغه د خپل سړی ته ویل دا سړی سړی چې ما مې لکوا مې طلاق وا کڅو مرته خلک درته وایي. صحیح سو حالت د قول کړي و چې ارزه به طلاق وما د الله رسول پر دې لعنت ویلې دي، د امام صاحب رحم الله په نس باندې مکروه تحریمی دي، حرام دي حرام، خو بیا هم تقریبا صحیح کې دوه ته نږدې خبره ده. لازم خلک ډېر وس امام صاحب بدنامه کوي، دین بدنامه کوي، دا مذهب بدنامه کوي. اسره ولاړې ته شې تدری طلاق ورکو بیا چې خپل یار خبره بیا و یار توای واده سره وکه هغه بلوس بیرته دا وس خبره ده. د انسان ضمیر دا خبره قبلې ډیره درنه خبره ده، سنگینه خبره ده. نو دلته یا سړی چې کوم دا واده وکي دا دې د پاره چې مطلب دا شزه بیرته طلاق ومه شپه او دوی څو بعد حضرت عمر فاروق په دې خبر سراوي غوښتي دا سړی سړی والقطعا چې طلاق نه کې، قطعا چې طلاق نه کې دا حرام کار دی چې سړی د شزه په دې غواړي چې څو مر واده سره کوم بیرته طلاق ومه خپل خاوین در ولاړي. صحیح سو پر دې خبره پابندي ولګول. تقي امینی رحمه الله لیکلي دی او فرمایلی دی انو مشو دین نه باندې بدنام وسو، صحابان په مش بدنام وسو، محمد رسول الله لا مش بدنام کړی، الا عیاذ بالله مذهب امام صاحب رحمه الله مش بدنام کړی. اب سار سړی پیږ خپل کار پیږ ورور د نیټ زمانہ د بس بټن وو چې کم شي دی په کار هغه شي زکه هغه شي ته ځان ورسو. خو خیر حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی پر دې خبره باندې بیا پابندي چې دا ولګو قطعا بداش نه کیږي، دا خبره بند ده بعیده کې بداش نه. خیر کارنامې به خډیر کارنامې دي ډیر زور ور ډیر انتیکا او ډیر پر لوړه سطح باندې د دین خدمت دی هغه وکړي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کله حضرت عمر فاروق نه اسلام ور باندې جاړي، اسلام او درشتیا او اسلام ور باندې جاړي، ځکه موږ ټول دروغ زنانی څو علما بزرگان اولیاء مشوره مشټول پر درواغ باندې ولاړ. خیر الله رب العزت هغه جنت نصیب کړي چې د الله رب العزت په قدرت کې دي. الله دې په کربو نه په عربو په کربو رحمتونه پر دووري، سلامتی دې پر د باندې او پر ابو بکر صدیق او پر ټول صحابه کرام پر جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د درود سلام الله دې په نقش قدم مستجوند را نصیب کړي. الله دې د جنډۍ لاین د قیامت پر موږ راپورته کړي. الله رب العزت ویل او دې قبول منظور وګرځي. الله رب العزت پر دې تور مستمر کرا کړي چې موږ مرو دا ویلا اله الا الله محمد رسول الله.